موري يا موري ما سارن روتي اندا كولي زوجي ما مارا روتي داس چلو کا بچے مار لار شا دکاندار دوائے کر سودا را کا اللہ دی سر خو کی خو کی سودا در کرانو صحیح ده صحیح ده اے ماما ماموری سبزیاں دا پہلا ہشتہ کرز راولا بینور سبزی روڑا کنا تا صبح نے ہڈی رہٹ کرز جمع شوی دی سوپی ہاں روزے ما مالک مکان تا سر دریم میاشت کرائے پاتا ہے کہ پکن دورا زکی مرانا کلا ماتا کور خالی کا وی نہیں بل چالا پکرائے ورکو ما موری یا موری دکاندار خو مالا کرس سودا را نکلا او ما تایوی بیا غشتی کرس ختم کینی بیا بلا نور سودا در کما درگی کما زو ماما کرا با دلار شو ناغنه با کرس پیسی و غالو ابرال پیسی را گریازه بچه نازه یار من تز ما دا کارو کا پیسو تینشن بناخلی پیسوی بلا پلا پونو در کم تو صرف زمان کارو کا اینو کتا خو میاں خور رالا پیسی را سروی نمی چر ترانا کرا دوانا خیلی پیسی پتا موری ماما خواہ گا دے شکر دے بچے شکر دے آزا آزا خوری پا خیال ہے خوری خوری رازے کی نہیں رازے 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 کی نہیں کی نہیں بچے خزی خور لچے راوڑا خور ست پار راگ دیو روڑی لکرز میں پکارو دکاندار را بانے کرز سیوا شوئے دے نو آغم را لسودا نرا کئی عملی مکان را پسی سار راگ لیو نو آغا پیسی گوختی نو مائی کیو پینزہ زر روپی درا لکرز را کڑی نو احسان بای درا بانے دیر زر بیتا واپس کم روڑی خورے مو خود دیمنگ آئی تو گورا مو خود دھان لگور بتا باکڑو دھان لست در خورا اکو تند دید پار راغلی تی مالا با جایداد کی سرا کی انکو پختو ماشی رکی خور لئی سور کول نشتا دا تطو دی پسوری و تارا رو ری زخو سیرب دو تینزو زر روپو را پار راغلی اوما اغم می جرو نبز کار زو خوالم رو ری کتاب ما تا دا خبر او کرلا بیا بندن آزمستان بکر از نگوالما ای زی ما سلنگر نده کلا او کرده این دگو ری دی کورتا را نشای زمت یا چیزو اللہ با مونگ لبل لار کولا ہوتی ایا رانو دو دا پروگرام دا پارا کالو کو مڑا پای سیڑی ری دا پای سوگر غمون کی مڑا چه سوم نا خرچ را دی کنا اپا مادا پای سی دنیا دی مڑا او تاثیر پروگرامو کئی یا رانو نا پای سی قربان زمان دے یاران اسر ہو جائیں گے دے سنگا زمان پیجنے ہوگا نظر ایمہ سو دا زمان یاران دی ایلے کتا ہوں مر دے زیچ دانگو تاسو خو قتل کړی دی یاره که پولیس راغلی زه یې چې تښتو ودرېږه لږه ودرېږه لکه ودرېږه لګېدلی یم ودرېږه ستا پسې خو مونږه ډېرې مودې نه ګرځېدو اوسه چې جیل ته دې بوځو روڑ دلا پولیسو جیل تا بوتلا سیب سر سیب سیبا دمار ور را خلاس کا دمار ور را خلاس کا دمار ور گناہ نلکر پوری دغل تا کین خیر خودے گن لگا و سلاو کر دمار ور را خلاس کا دمار ور گناہ دے دعا کہو خوری انشاءاللہ ہم گا تبشش کو ستا سرور بڑی رزر را خلاش شی سیدہ سر سے لو سیدہ اللہ اتا سے میں عمر کے برکت را چی زمار را پرے میں
الله یا الله زما رور په خیر باندې راولې یا الله دغه رور مې دی بل رور مې نشته یا الله زما زندگی غله ورګي یا الله غته کله راغلاس خورې تم دې تا دعا ګان دی وجه راخلاص شو خورې الله زما رور رالې زما رور رالې وجه راخلاص شو مارور راځي راځي زما رور رالې زما خبر رالې کینا خورې خورې تا دعا ګان دی وجه راخلاص شو شکر دے اللہ شکر دے نن پسوت بدی کور کی نو سیگی تب زما سر اوسیگی زما ہر سر ستا دی خوری خوری نا خوری داس نشی دی دلے عزت دو بہنوں کو وراثت میں حق دو بہنوں کو وراثت میں حق دو بہنوں کو وراثت